السلام علیکم درنو دوستانو تاسو سره یو ډیر افسوسناک خبر شریکوم افسوسناک خبر زکه دی چې دا د پښتنو په خاوره باندې یو ډیر زیاتې دی ویل کیږي چې بی آر ټی کوم پېښور بس سرویس جو هغه هم بندیدونکي دی او در روان پیر د ورځې نه د مکمل هړتال کال ورکړی دی یعنی مکمل هړتال به کیږي بی آر ټی سرویس چې کوم بس سرویس دی هغه به بند شي د بی آر ټی سرویس کمپنۍ وزیر اعلی خیبر پختونخوا ته خط لیکلی دی او په دې خط کې ورته ویلي دي چې د پیر د ورځې نه یعنی پنځم جون باندې دا سرویس بندېدلی شي په دغه خط کې دا هم لیکل شوي دي چې کمپنۍ ته یعنی دا کومه بی آر ټی کمپنۍ چې دی ته 15 اویا کروڑ روپۍ ورکول دي چې تر اوسه پورې په دې باره کې حکومت هیڅ قدم نه دی پورته کړی دا هم ویلي دي چې د تیرو 4 میاشتو نه دا ادایګي بند ده او وایي چې 100 ځل د دې باره کې حکومت ته نوټیفیکیشن هم موږ ورکړی دی خو د دې په باره کې زموږ خبرې نه دي اورېدل شوي اوس چې تر څو پورې دا کوم بقایجات دي د 4 میاشتو دا ور نه کړی شي تر هغې پورې به د بی آر ټی سرویس بند وي په دې باره کې دوی دغه خط وزیر ټرانسپورټ چیف سیکرټری سیکرټری ترانسپورټ ته هم لیږلی دی په قدرمنو یقینا چې دې خبر موږ ډېر زیات خفه کړو ځکه چې په پېښور کې ډېر داسې مسافر داسې بېکوره خلک پاتې کیږي چې هغوی دغلته مسافري کوي او دغه ټرانسپورټ یعنی دغه بی آر ټی بس په مرسته باندې دوی د یو ځای نه بل ځای ته ځي نو دوی کرۍ کې لږ غوندې کمې هم راځي او کله چې دوی ټیکسي یا رکشا استعمالوي نو یقینا چې دوی بیا ډېرې پیسې ورکوي نو د دې هم خیال وساتل شي دا یو خبر چې تر تاسو موږ در رسوو ډېره مننه.